خب پیاز هم ایده کنیم، باید چند باید هست ساعت دید کارمندهای چیز کس درک ندارم. خب وقت به خیالم که پوره شده و همکارم و فرشتجان هنوز درک ندارم. همین جایی که کسایی که اگر متوجه باشین همین نو کار یک جای آغاز میکنن یا یک جای یک وظیفه نو میگیرن، یک نیم ساعت پیش میرن در وظیفه. همکار ما کس این روزای اول هست ای که نیم ساعت ناوقت آمدن، اتا روز نشه که در آخر برنامه را به کنم آمدم. باش خدا خیر کنه که یام امروز نیست، بسرکم نیست و ما هم در کار مصروف. راست نجانه ماشالله نن مخی رسیده لیمانه سنگه ای؟ سلام علیکم سنگه ای؟ رغلی را خیره؟ امیس مواوریده چه نن در بیز ما غیبت که سنگه؟ غیبت نه ده خود صحیح خبر ده چه نه ما واوریده غیبت ده که در کلا چه باید نوی وظیفه یا نوی وظیفه پیلو باید نیم ساعت یو ساعت وقتی را سو یو ساعت مخی یو ساعت چرا نسو خود نیم ساعت یا لزده که پنزه لزده که وقتی باید را شو او تب لازده که چه تیرسه بیاره زید چندن... لازده که چه تیرسه خالی و تو دقیقه زن شو تا بیا غیبتون شروع کن و سه چم تو کوی نن خوارم چه ده چرک کرایی جوره کم ده چی شای سره؟ ده پیاز و سره دیده خطره چه پیاز اقتصادی ده ده اقتصادی نه اقتصاد نباید کار وقلو پیاز ارزانه ده رومیان لگ گرانه سوی ده او نور ده دور ترکاری هم گرانه سوی ده کنه خو پیاز دیر ارزانه ده نن خوارم چه پیاز سره ده کرایی چم تو کم سنگ ستا خوخیگی که نه؟ از ما خود دیر خوخیگی خدا سمر وقت نیسی جر چم تو کهگی؟ پنزل از اکی که انشالله اختی داد نوه لچه دا خوانده و خوارده چی چم تو کهوی که نه؟ داد ملما پا خواه خدی که خپل پا خواه خدی چم تو کهوی؟ او ملما پا خواه خدا آها دیر خواه تو نو دی خپل پخلی تا پایل که زبال دون که سره سید خواه خبره ده د شمشاد نړیوال تلویزیون ګران قدرمن لیدونکو او د سپوږمۍ خبرونې مینوالو سلام، هیله ده چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. خوشحاله یم چې زه فرشته عظیمی یو ستاسو سپوږمۍ خبرونې کې سره د اشمت جان بسر کې همدارنګه تخنیکي همکاران ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یو. په دې هیله چې تر پای راسره ملتیا وکړئ ما یوازې پرې نږدئ. قدرمن دوستانو نن د تل په څېر بیا هم په خبرونې کې میلمانه میلمانه لرو. د افغانستان د ملي لوبډلې اتلان ما سره میلمانه دي په خبرونې کې او دا اتلان واقعیا زموږ د افغانستان ویاړ دي. موږ په وجود باندې ویاړو چې د اتلان ته به ښه راغلاست وایم. ډېر په تمه نه پرېږدم قدرمن دوستانو دا میلمانه ته به بلنه ورکړم چې په خبرونه کې استودیو ته راشي. تاسو ته ښه راغلاست په خبرونه کې. ډېره مننه چې زموږ بلنه مو منله راغلی په خبرونه ته. ډیره مننه تر هر څه د مخه خو سلامونه نیکې هیلې ټولو د خبرونو لیدونکو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ښه ورځ ولري ټول. ډیره مننه تاسو ته هم ښه راغلاست وایم زه ځای مننه خوشحاله اوسئ. زه هم په خپل وار سره لومړی تاسو ته او بیا د شمشاد تلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. ډیره مننه. در سره مخکې درته ووایاست چې همدا شیبه څه اشتیا لري؟ چای، قهوه او که جوس؟ دواړه البته. ما خو ناشته نه ده کړې راغلی یم. خو خیر هر څوک چې اشتیا لري موږ به ورته چمتو کړو. اشمت جان ستاسو په درانه شو پاک بس. اشمت جان خو ما اورېدلي چې ډېره ښه کړهیي په تیاروي. کړهیي خو به آماده کړي چمتو کړي اوس همدا شېبه څه اشتیا لري؟ تاسو به یعنې لارې کې راستړي شوي استئ راغلی استئ تاسو ته ښه راغلاست وایم. خو چای آماده کړي، قهوه چمتو کړي او که جوس هم تیار لرو؟ چای هم که تیار لرئ پس ابي کنه بیا چای راوړه. چای ما ته جوس راوړه. اشمت جان به مهرباني وکړي یو ګیلاس هم څه خوندور شین چای هلدار چای چمتو کړي زموږ ګران مېلمانه ته. تاسو دا راته وایاست چې څنګه یاست؟ ژوند سره قانون سره په دې وروستۍ کې مصروفیتونه ډېر شوي دي، تمرینات سره څنګه یاست؟ بیخي ښه یو الحمدلله. بس آینده لوبو لپاره تیاریانې کوو. ډېر زیات میچونه لرو د آینده وختونو کې. نو هغه لپاره هم تیاری او تمرینات روان کړي دي. خپل ځوان کې هم مصروفه یو او تمریناتو کې هم ډېر ښه. ځازه شو تاسو به درته ووایاست چې څه پر مخه شو علت یې څه و چې کرکټ ته راغلی؟ کرکټ خو واقعا موږ ماشومتوب نه تعقیبوو. نو ماشومتوب نه مور سره علاقه وه. هماغه وه چې په تلویزیون باندې موږ د دنیا هغه وخت کې چې کوم مشهور لوبغاړي و هغه به هم کتل. نو هماغه وه چې موږ هم کرکټ سره مینه پیدا شوه او کرکټ ته مخه وکړه. ډېر ښه. شاعري صاحب دا راته ووایاست چې
په لوبغاړو کې ستاسو نږدې ملګری چې ستاسو همراز وي، ستاسو د زړه رازونه ورسره شریک کړئ، راز نیاز ورسره وکړئ، هغه څوک دی؟ ځاځی نه وایي چې دلته سره ناست دی. نه دی خو نه وایي پرته له ځاځی. ځاځی خو ما او دی دغه د کرکټ اول ورځونه یو ځای سره پاتې شوي وو، لکه 15 کلونو ټیم نه ما هم شروع کړی ده، ده هم شروع کړی ده، نو هغه اول ورځو ملګری هم ده. خو اوس دغه راز او دغه ډېره ملګرتیا سې لرم، هغه رحمت شاه سره لرم، نور علي سره لرم، مجیب سره لرم، شرف الدین سره لرم، او نور ټول مې ورونه دي، ټول مې ملګري دي، ټولو سره خراب یا کوم او یو با ټاکې په منځ کې ټول خوندونه دي، ټول د همسله کې دي، دا خو منه ما او یو با ټاکې د څلور نفر سره لګ مرګرته ډیره د غراز ورشه ورسره شو رازونه شریکه ورسره او بالکل والا زته خبر دی په ځای باندې پاتې څه خبر ده؟ خبره ده شته چې زه خبر شوم چې ازغر افغانستان په ور کړی ده او ځان تکړه ما د سینو فکر ما کړه اچھا درته ویل شي ته تکړه دا ګوره زه خلکو ته معلومی ما چې من وزري کې زمنده سدو بکړي کنه دا شهیدی نه پوښتنه کوي شي، افسر نه پوښتنه کوي شي، دا زما غټ مینوال دي او په تیره خاص توګه دغه لیدونکي ما ډېر مینوال لرم، په خاص توګه انجونې ما ډېر مینوال دي. او کنه تا باندې پاتې نه دي ګوره زه یو په دې غټه خبرونه کې د څه دروغ ما یې منو خلکو ته معلومات شوی ته خو دلته خبرونه کې نه سي ما ګوره یو بل زمې سکوم نه سستلو بنا کوم نه کداغه چي دي ته هو وکانو نه زه ګوره دمو یو بالا مس کړنه دی ضروري سي شپګيزي ضروري سي شپګيزي پر تیس لو باکین ز شپګيزي وایم دا به معنی اشمت لو ته زه خو نه منم اشمت به معنی زه خو نه منم اشمت چي دا پشپزه کی تکړه زه په کرکټ کې تکړه هو بخا دا څوک دی دومره تیز راغو مونږ نه پیژنو نوم لیدلې مونږ خو زما دې ته ایرانې ما خو نه پیژنې زه دې وډار کړم مایل کدي موبایلو غل راغې یارا نه زه غل چي دا لوړوي زه دې کټ نه ټیټم زه غلا نشم کوی دا د تمول ستا لاس دې خجیب تر نه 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 سی وزا ودره ودا شه بدل شي دي د خو په خبرونه کې ناس تر نشي جګه دلته نشي یو خبره بل کو دا زه چې ما کنه زه باید د کیپټنی لوب از تر سره کوم زه لوب دل مشر زه باید شمه ځکه چې خلکو ته ما پته لګیدلې ده چې بي بسر کوي تکړه کرکټ لوب غړی ده په چمن کې وزري کې زنوم لرم دا څه فکر ما کوا خو یو خبره ده چې زه په کمره کې نه خایم چیرته خه ځان نه خوشی کوم از خلکو ته تو ځان خوشی کولای نشي چا باندې خوشی کوي پینځه نو ته خو چی خایسته ځواني لري ته باندې ځان نه خوشی کوم په داسې خبر ګوره شهید صاحب ته خبره کوم وکړه ته وای شهید صاحب مو واسه تا کړه ګوره سالي دل ماشه بزش لو بدل مشر خو زه ما نو تات څنګه لو بدل مشر د شلوریزو د شلوریزو نه خیر ده خیر ده دا دغمنه خبره به خلک ووري واسطه واسطه نه چلی پیسې کدار کم څنګه چل نه ما قانون کې نه پیسې چلی غن واسطه چلی خو بیا خو زور خو لره ما بیا خو زور ته چنو زور دې مو هزار میدان ته چې سمونه مې کو ده چې مونږ ما چې را بونه سو ته ورکوم خلکو ته مونږ مې خو څنګه پرشته ته به ما واسطه نه شي اشمت خو ما شو تا کی والا څنګه شي ما په فکر ما په نظر دلته واسطه نه چلی دلته استعداد او مهارت چلی استعداد مهارت زه لیدونکو ته معلوم یم دا خبره وکړو نو ته به استعداد نه استعداد خود سی دا خبره خوار سو کوي مونږ ته ډیر خلک راضي چې زه د سی استعداد لرم او دا د هغه د خبره بخیر ډیر غټي غټي کوي خو سی کله میدان ته بوزي وې درې بیا په چیم نه خبر نو په خبره کرکټ نه کیږي کنه چې ته خالی خبره کوي سینه زګوره دغه پختنه نه کوم کنه اجازه مو وین دا خپل ټیم کې بیا صحیح لوبنه تر سره کولای بیا چې نور لوب کې وخلی بیا هر یو سل یونیم سل یونیم سل 200 مډه کې داسې دلیل ده زه ته ځان پته ما د اشمت کا زوبر کې کا افسر زده یا زوبر کې هغه زه خو نه پوهیږم اشمت جان څه نه وکړه اچھا نه اشمت اشمت لا شهید نه وي دا د لوکټر مشه هم دا اته نه دا ښه چی شهید ویلې مې دا ما په ونورې دا بیا وی هم بیا بنه یم دا به زلی وي دا مثال په تور دا خپل لوبه چې موږ تر سره کوو دا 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 مجیب دا راشد دا نبی دا په نورو ټیمونو کې به تاسو لوبېږئ چې سلیزي تجارتي لوبه کې سلیزا یو یو نیم سال باندې دا سره کوم څه بداو دي موږ لوبه کې به خبر نه خو تا لکه ډوډۍ چې نه ورکړی اچای نه وچ کړای تا
تا لک چې ورلد کپ کې د موجیب او راشد دوی پرفارمنس نه لید نه زه پنځه نه اوټولا اوټول په دې کې شل لنز نه ورکول سلور ورو کې زه غد ما مشوره ده چې ورکوم ما خبره لیدا ده وسلوب ترازو د څنګه حساب ده دوه د زبر کې دې خو ګور ما درته ویل چې خپل وطن لپاره هم راشد ګورې راشد په دنیا کې اول نمبر ال راونډر ده ما شاء الله الله دې ژوندای لري او او به اول راوند اول نمبر بولر ده پاتې شوی دا او دا وسم په غو درجه باندې کې ده کنه دا خو دې لګونو نه ده دا خو دې خپل د افغانستان لوبو کې د خپل ورتیا خو دلې ده او د وطن په سطح او د دنیا په سطح چې هغه کې به لګونه نه حسابي دا اول نمبر ته راغلی ده نو که د پرفارمنس نه کړی د وطن لپاره نو دا څنګه اول نمبر هغه کیږي بولر کیږي خو زه یو دوا کوم چې انشاء الله مجيبه مند سي نور الکانه مند سي ګربز وګوره ګربز ماشا الله ګوره کنه ملي ټیم کې باید تکړه بو شي ګوره زنی وخت د سه خوم نه ده کنه اوس لګونو کې دوی زیلته د افغانستان نمبر خانه کوي کنه نو هلته چې خلو بهونه کې به ویش ولا افغانان په چینه پويږي نو مجبور دي چې هلته هم ځانونه وخی چې افغانانو کې استعداد شته خلوب غاړي لري څنګه او بيخي سيده زب لار شمه د اشمت طرف ته جواب در لاسه کړ جواب می تر لاسه چیرته زه چې زه اوس اشمت اشمت څه ته روي زه دغه ته روي دل تر اس او واخ بنه کې اشمت نه ور نه تر اس دل تر دل ته مخ دې اخو ته مخ دې چکه خو درمه ما دغه منو کړی سره دغه مو نه چکه وي نو ته ما ما غنه کوي لا تر نه کوي زستم لا تر بخمخه کوم خو زب اتات یولاندا حیران شوم چې په دې ګوره ته یولاندا د ما وخلی زب لار شم اشمت طرف ته صحیح خوړه ورته چمتو کوم چې اشمت اشمت ته ته روي دیخه دوه مسئولیت ما په غاړه ده نور قدر من دوستان او قدر من لیدون کو د خبرونو په دې شی بو کلاند شانت د عمل لرو به تاسو راګر زوم سره اوسئ من دوستان او قرمن لیدون کو د سپوږمۍ خبرونه دوام دی اشمه جان هم درنګ زده سي په خبرونه کې راسته شته جالب او خګي پختنی لا پاتې دي خ زده سي په د پختنه به شهیدی سي نه وکړم تاسو د اصغر افغان په استعفا خوشاله شو یو کخافه تاسو لکه جنن مونږ په جنگ سره اچو نه دا یو پختنه ده تاسو باید خوشاله کیږي خو یې جواب راکړي دغه اصغر د منګ سینیئر لوبغاړی او د منګ لپاره افغانستان لپاره لوبې کړې او نو دا عموما کې یو اصل هم د هر لوبغاړی د منګ دواړه سیدلته ناشته مې د سې ورځ برازي چې منګ به هم استفا ورکو نو هغه د خپل شخصي پریکړه او هیڅ وګم په بل باندې نه خوشاليږي چې هغه یا لاړ شي یا د چا شخصي پریکړه باندې سو خوشاليږي نو نه زه خوشاله یم خوشاله نه نه نو مخشاله خفه خفه بس هغه دغه خپل شخصي پریکړه ونه یغه کې نو موږ د خفګانم د سیاسهار نشو کولای یو خوشاله کیږي خو بیخي نه سی اوسو گیسته کی خو ازاسي صاحب په تاسو تور نه لګی د لیډر خبري شي وی چې کله تاسو کرکټ ته راغلی سي ډیره مغروره شوی یاست دا خبره رښتیا ده والله دې کې څه سوې منو ام دا څه خخ کړی تاسو فکر کوئ د مینوال پختنه ده البته هم د سخکاری هم مینوال خو ما سره چې اکثرا مخامخ شوی دي نو غوز ما صفت کې چې ته خسړې مونږ ته وخت راکې هم د سبا تل پاتې شي مونږ نه باندې شي نه ان شاء الله مغروریت نشته مونږ د خپل افغانانو د پخو خاوري او همیشه مونږ کوشش کوو چې افغانستان ته خېلو به وکړو او دوی خوشاله وساتو او چیرته زمونږ لوب ته راځي میدان ته راځي مونږ کوشش کوو چې هغه ته وخت ورکو ورشو سره عکسونه واخلو دغه اکسونه کوشش کوو زازي صاحب د نړیوال کرکټ نشا ته پاتې یست ولی نړیوال کرکټ کې حسین والي ما ټیس ټیم سره ما او ټي 20 ون دی نو کې چې اوس شاته پاتې يم نو مهنت مې ان شاء الله شروع کړې ده او ځان مې ان شاء الله ماده کړې ده نو ان شاء الله کوشش کوم چې شلورا او 500 ورځې ته هم لار پیدا کوم بیرته ډیر ښه تاسو راته وست شهیدی صاحب په تاسو هم تونه لګول شي البته انجینر ډیر شکایت کوي تاسو نه چې پیغامونه او زنګونه ته جواب نه ورکوي ولی منګه خو زه خپل شخصا ډیر مصروف یم او مسؤلیت هم را لغړې ده کیپټنسی پا
زکه دی ورځ په سلهاو میسیجونه مونږ ته راځي په فیسبوک اکاونټونو کې انستګرام کې ټویټر کې نو مونږ به تل سره سای کوو نو بیا مونږ نه د خپل کار پاتې کیږي زکه مونږ هر ورځ خپل تمرینات هم کوو او نور دی ژوند کارونه هم مخته وړو او ما سره دغه یو مسولیت هم د دم مخته وړم نو زه نشم کولای چې ټول ورځ موبایل ته کینم او خلکو ته جوابونه ورکم بیا به ما د کار خپل ټول نه پاتې او زازه شپ تاسو د انجن نمونه په خپل موبایل کې چې سیفوي د چا په نوم سیفوي خپل په نوم یا د سلیکي قصاب او دکاندار او فلاني کوم ډيري له کار خوند څه کوي کنه چې په کور کې پیسې پوي نشي تاسو هم څه کوي زه خو د انجن نمبر نه سیف کوم زه پاغه باندې چې رښتیا خبره زه ډیسټرب باندې سیف کوم ډیسټرب وان ډیسټرب ټو مور می گیر اجرا کے ناست اجرے ماں نشا تکڑکے وا دیکھ چا زنگ راغ ما جیک ملتے جیک دا سوک دا ویڈیو کال ہو کا نو چ ما جیک غا میں مور شاتا کڑکے کے ولاڑ ولی دلے ہم بیرا تو ول دا سوک ملا سی زنگ ول مل ما جیک ہا شایدی صاحب تا سو دا یعنی دا لوب ڈال مشر پہ ہے دراتلون کے لوب ڈال سرنگ سرنگ ارزوی چ سنگ بھائی د لوب ڈال مشر پہ ہے اس منگا د کرکټ بورډ مشرتابه سره هم ناشته کړې دي او موضوعات هم سره شریک کړې دي نو موږ را روان مخ کې د هالند سره لوبې لرو او بیا د غنا بعد زیمبابوي او بنگلاديش سره لوبې لرو نو د غل لپاره موږ کوشش کوو چې پنځه کسیزا تکړه او ځوانه لوبډله برابر کو سی هغه په هر معیار باندې برابرې چې فټنس او ډیسپلین او پرفارمنس درې وړه په نظر کې نیول شوې دي ان شاء الله چې درې وړه په نظر کې نیسو او په ماغه اصول مطابق به موږ لوبډله برابرو او دا ما ټولو ځوانانو ته ټولو ته ویلي دي دا میسج ما پاس کړی دا چې ټولو ته دروازې خلاصې دي او خپل کوششونه کوي او چې هر چا هغه درې وړه کرایټیریا ټچ کړله او د اصول مطابق هغه ټول هغه پوره کړل هغه بلو کلی ترازی ښه دی ښه ستاسو د بریالیتوب په هیله یو زازای صاحب او شاهدی صاحب د خبرونو په دې برخه کې موږ گیم لرو گیم د سده چې تصویرونه دي ز تصویرونه ما خپل هم ندی کتلې چې د چا تصویرونه دي څنګه تصویرونه دي تاسو تصویر به ښکاره کوم تاسو به وای چې دا د دې تصویر پاړه هغه تصویر چې ولید په اشاره باندې ما پوي کې چې دا تصویر څوک دی تاسو دواړه البته یو بل ته او یو بل ته اشاره باندې پوي کړی چې دا تصویر د چا دی باید په اشاره پوه شي چې دا تصویر د چا دی صحیح قدر من لیدول کو د گیم برخه پیلو گیم به شروع کوو لمړی عکس به تصویر به اشمه جان خکره کی زازای صاحب ده دا خو دولت زدران ده نه زر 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 خا خا افغانستان بیرغ نور نور بس نو نور زمرا نہ کر در لگ نور لگ نور لگ نقل بولر دا حمید حسن پٹے لگ گیا او چندا دا نو ز سنگ ادر تا کما مون بای ایم بی بی
دستی به در حتی روزی سنجیده تا رفتاری اونشونه پا خواهی بیالا خیر ده خد خلاص شو نور خواه نشته ده خلاص شو خلاص شو استاس و بار خلاص شو وز با زازی سب تصویر نخ کرده کی دیدی خاکشن سندرغاړې خدا سندرغاړې ورتانې غړتې ها خام ده دلته ده نه نغمه دلته خپې شي سرچپه ده که صحیح ده نه صحیح ده دا درته صحیح وایم ښه ته نه نه زه خو نه یم ښه ګوره خو زه کتلی م یم او بل بل پوش اپس د کوم ځي ده نو داسې درته وایم بیا خو خلاصه شوه کیسه کریس ګیل بلکل صحیح ډېر ښه بیا هم پوه شوې صحیح چې دغه زخ په لایرانې ما هغه خو بني دا ما څنګه دا خدي کې زو سور دا وای لونګي خو دا نه پر څو دا شاید دې سپتا سو بده سه د لونګي اکټو کې کنه چې مخې خو نه باندې میګرته دا ډاکټر مانان دا ډاکټر مانان دا د لونګي عکس دا د لونګي تصویر ده لونګي خدا مالک نه فرق نه فرق نه صرف یعنی د دې تصویر مقصد لونګي ده خو هغه خو چې د سې ورته ایلو مې مت سې کړو نو لونګي ختم او دلته نه فرق نه بده زپون شو مال زو سوګر ته وخم ته اسا بس دې کې نو نستا ګنا او نزما ګنا ډیر خګي مو دواړه ډیر خول او بول او د خبرونه په دې شی بو کې لنډه شانت د ملرو به ته زړه ګرځوس په کومه خبرونه مهیروي بیا خلق لاس پوګمې خبرونه دوام ته قدرمن دوستان او قدرمن لیدونکو سپوګمې خبرونه لا دوام لري اشمه جان هم درنګ زازې په خبرونه کې شتون لري جالب پختنې او خو پختنې لا پاتې دي شایدی صاحب تاسو د په هوادونو کې سیالي مود شاس خواندور تاسو ته یعنی د کم هوا سره سیالي مخخېږي چې سیالي وکړي من خو چې خپل وطن لپاره لوبه کوي هغه کې هر چا سره صرف د افغانستان نوم د منګ په شرط لیکل شوی او دغه د ولس خلکو ته خوشحالي ورکو او تر وی غټو نو دغه مقصد یو مخالف ټیم که هر سوی منګ ته خوند راکی مخالف ټیم که یو اجازه مطرح کړه پښتنه ماته یاد شو مهرباني ته به زه ځی شپ ته مې پښتنه دا چې مثال د کوم پرمټ غلو بده خوښیږي زما د شلوریزو ځکه چې پیسې هم پکې ډېرې دي وخت هم کم نیسی نو شلوری زلو بخی کنه زه یو پختن تا نه لرم زه په کوم کې به کې لو بدل شم په کوم برخه کې لو بدل شم په کرکټ کې ته دا کوم بال چې د مونږه چې ویو ها نو که بال لګ غټ شي که اجازه سی سی ورکړي چې لګ بال لګ غټ نو غدي بال په زیاته لو بدل شي نه غاس نه ګوره یو خبره ده چې اوبو کې ولویږي که نه هغه زه راخیستی شم مثال که په تا ورکوي چا سره مو خبره نه کېږي په انګلیسي ژبه کې یا مثال په چینایي ژبه کې دې خو ژبه که زده نه وي که نه زه به زده مې ده چینایي ترجمان یم انګلیسي کې په چینایي ژبه کې په اردو کې خو لږ لږ بندېږم توس که چینایي ژبه دی ویله نو په ژبه خو کرکټ نه کېږي ته لوبډله کې مثال په تا ورکته ته نه توپ لړ شي هغه دې خلکو سره څه نه چغ کېدی بیا ما ورو غواړه زر څه ورته ګانز دې زده ده په همدې په انګلیسي باندې د کرکټ په اړه شایدي صاحب ته ووایه چې توپ راته راوړه په انګلیسي کې یا په اردو کې یا په چینایي کې دواړه درې ژبې دې ویله زده دي نه د زه په چینایي کې ورته یم کنه دا به په اردو هغه کې ووایي په انګلیسي کې غلط نه وایه چینایي دې ما زده ده چینایي کې نه زه نه وایم ته ووایه چې مثلا توپ لاړه زه ته یم چې ما توپ راوړله په انګلیسي کې ووایه چې ووایم په انګلیسي کې ووایه توپ راوړله دې غځای نه برینګ د بال
ابرینگ دا په انګه کې دی په چېغه کې سورته په اردو کې دی خو تا ویل چې زنای زدې کنه زه په چې لای کې درنه کنه دا ته په چې نه کې ویل چې دا نه چې نه ژبه چې دا خه د نشي ویل زه به یې مزدا کنه خو وای کنه موږ دا په لږه ژبه کې دی اردو کې اردو کې نه تا ول وای به زه وایم چې بور نه وړه پیچوم پیچو ګیو شیشو پیچوا بس دا ژبه ده کنه دا خو چې نه ژبه کې دی خو زه نه دا کنه مزدا ده همدسه وی او مته یې کړه کې خو چې نه نه کینې کنه کراوډ کې ته یو زله بیا تکرار کړه ما دې پښه شو هی شو اه چې دې شو هی شو هی شو په کې زه پښه کنه به چې نه ای زه پښه دا شبه دا لک په غږ کې په نارمه کې شو ما ولا خې پښه ته دې ولا چې نه خدا خو چې نه شبه کړه نو دا خو دې دری په کې او ځای کړه چې نه بس تر کې خدای لری خا شهیدی صاحب مونږ واوري د تاسو میناواله لخوانه چې تاسو خوږی سره ډیره علاقه لري ته په جیبونو کې چاکلی ته کوکونه ګرځوي څنګه نه دار چا سي درته ویلي دروغ درته ویلي دروغ ویلي او بالکل خواګار چا ته میناوال دی ویلي میناوال دی ټول هم د سوي څنګه نه خواګه هر چا ته خوند ورکی خو مونږ خواګ ډیر نه خروزی خپل نه خورم ډیر زکه هغه مونږ ته تاوان رسي د اندازې نه ډیر کم خوړلې پروا نه کوي خو خواړه چې ډیر خوري هغه به افیکټس جوړیږي او واز د جوړیږي وزن دی ورسره غټیږي دغه وجه نه زه ډیر کوشش کوم چې خواړه خوګونه ځان لري وساتم کاکاو دی نه خوخیږي خوخیږي د هر چا خو موږ مجبوریت لرو ګوړه څنګه ګوړه خو بيخي وطني شي دا هغه خو هغه دی نه خوخیږي خوخیږي مول نه ګوړه خوخیږي موږ هم خوښو چې په جیبونه کې هم ګرځوي ډیر د خوخیږي نه جیبو کې هم کله نه دی ګرځولي ګوره احتیاط کاوه چې په جیبونه کې چې ګوړه کې چې کېږي کنه به هغه د سه ناولې کوي چې څه چسبو کوي چې د انزور د انزور بار باندې نه ګوړه خو نه ګرځو موږ جیبونه به لغه بټوا او موبایلونو دوه شانو نه ډکې نو کله چې وګښې وي ګوړه د ډوډۍ سره خوړلې و چې ډوډۍ سره ډیر خوان کوي کنه ما تجربه کړې ماشوم توپ کې خوړلې نه ځاځي څنګه غلې شو ولا بس ما غوګنی ولای شهیدی صاحب خی کیسی کی تاسو څنګه اشپزی کړسته څنګه تاسو دوار البته زیادی صاحب نو بابا اول پختنه وکم شه زازای صاحب چې د پخلی کې څنګه اشپزی کې پخلی کې خو زه ډیر زیات تنبلم تنبلای او یو وار دوبای کې عثمان غنی ما سره رومیټو یو کوټه کې ور سره هغه مان به ترو زه خو بیخی نه پویګم بس بیا ما مجبورن پخوله کله به مې وسوځول کله به مې سره عثمان غنی بچی ورته کېناست یعنی پس وسوځول کې د خوړو ډیر ماهر سم سي عثمان غنی بچی خوړه مل څنګه لک سوځیدل وای نه وړي مزیدار را زازه سپتره ته دا وای چې هغه سیدی چې تاسو په ذهن کې تاسو راضی او تاسو ډیر دردوي ما په ذهن کې ډیر راضی او ما ډیر دردوي هغه د موږ د وطن حالات دي د وطن حالات دی باندې هټول درديږي ورکه کړي وبل مثلا یو شخصي راز وي چې تا ډیر دردوي شخصي راز د سي خاص نشته نو دا یو شی د خپل وطن او د بيوزل خلک شي ګورم نو دا ما ډیر زیات دردوي صرف دا یو شی را په کوم شي کې یعنی په کوم خبره کې تر ډیر خوشاله یې مثلا تا خوشاله یې کوم خبره کوم مسله کوم پیغه همدغه بالکل دی وطن بارا کې چې خزیر یا ورما خ کارونه ورما خ پرمختګ کې دغه شی ما ډیر زیات خوشاله وي پرشتي په پختنه ماته راشم کپ اس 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 زازینه په پختنه ده افسر زازینه کپ نړۍ کې ولسه ډلې جوړه کې چاته به چانس ورکړي ایتو په نظر څنګه دی مونږ افغانان لوغړو کې چاته ځای پکې ورکړم او ماته چانس راکوي پرشتي جان ته چانس ورکوي کامرا ماینونو ته چانس ورکوي چاته کاشماته اشماته کا چانس ورکي ان شي کولای تاسو سم چانس درکوم تاسو به سوق به منیجران کم کې سوق به تا به ټیم مساجر کم آفرین مینه ماته به سم در چانس ورکي ما په زړه خو چی زب کې اول سوړ افغانان اچوم بس صحیح ده خو انجونې به کې چې په ټیم کې انجونې مې کې دي سم د څه چې لا کا چې په پښتونې کې خو څنګه وکړو دا خو یو چې بیا ها مزایمت نه که؟ نه نه حقیقت وایم خفه نشه مزایمت که نه نه ولی گوره پرشتی یوا خبره چه حقیقت وی احتان از دوستم زیاد مینوال دارم مینوال لری؟ مینوال اشماتیم لری پخو دلتم او پخارج کم زویارم چه پخارج کم افغانان شتا پا افغانستان کم افغانان شتا دخوازی خبره ده خشایدی سبتره تا دا ویست چه هاگه هیل تا تروس یعنی اغا
کومه هیله ده چې تر اوسه ډیر زیار باسري دی اوسه پورې هم ورته رسیدلی نه یې؟ هر انسان هیله لري او انسان خپله دا خصوصیات دا رقم دی چې هغه هیله چې څومره زیاتیږي پوره کیږي نه. نو زه خپله شخصا خپل دغه هیلو مې چې څه په زړه کې وي الحمدلله ترنه راضي یم، تر څه حده رسېدلی یم. ولې ځینې هغه دي هیلې هغه اوس مې په زړه کې دي چې هغه ته باید ورسېږم چې دغه خپله کپټنسي کې لوبډله پورته بوزم، نور افغانانو ته خوشحالي ورکړم، خپله شخصي کیریر کې خپلو لوبو کې سلیزې جوړې کړم د وطن لپاره او د خپل هیوادوالو په شونډو مسکا راولم. او یوه هیله مې چې وه هغه حج ته تګو، نو عمره مې کړې ده الحمدلله او غواړم چې آینده کې خپل ژوند کې حج ته هم لاړ شم. ډېر ښه، حج ته هم لاړ شئ، خدای دې هیلې ته هم ورسوه، خدای تل خوشحاله لره. ښځه عزیز صاحب دسه غلی ناست دی، موږ خبر شوو چې یو خارجي انجین سره، یو خارجي جنۍ سره ته واده کوي. هغه هم اندی جلی ده. دا وایه چې خبر شو، دا وایه درته څوک نه نه الله دې نه کوي. زه به واده کوم خپل افغاني سره، ځاځۍ سره به کوي البته. نه نه، هغه چې هر کوم نه چې افغان یې، مقصد افغان نجلۍ سره واده کوي، غواړي چې واده وکړي. اوس پورې تصمیم نه دی نیولی؟ تصمیم خو مې نیولی، کور ولاړی سم وکړه لګیا دی ته په تلا شروع ده. انشاءالله داسې ګرځو، نو انشاءالله ډېر زر به په ژوند کې د داسې یو نږدې ملګری، نږدې دوست شته چې خپل د زړه رازونه ورته شریکې؟ څنګه چې د اوس ویله چې کورنۍ ته چې دا یعنی زه تصمیم لرم چې په راتلونکو کې کوژده وکړم، یعنی خپل ژوند جوړ کړم، هغه څه داسې نږدې ملګری لري یا ملګری؟ بالکل ملګری لرم، ملګری نه لرم. ملګری لرم، ملګری نه لري لرم. اول نه زمونږ په لوبډله کې ټول الکان زما ملګری دي، نو یو څه راته بیا بیخي نږدې دي، یعنی یو بل نه هیڅ چې شي پټ نه لرو، یعنی راز زار سم سره شریک دي. نو هغوی سره مشورې کوو هر څه باره کې، هغوی ما سره مشورې کوي، زه هغوی سره مشورې کوم. شته زړه راز ملګري شته، مشورې ورکوي هغوی، خدای مني نه دا پنځه کالونه پستړی شو چې کوزده وکړه نه کوي. ښه زادي صاحب، دا خو دې افشا کړه چې غواړئ په راتلونکي کې، یعنی ډېر نږدې راتلونکي کې باید تصمیم ونیسئ چې کوژده وکړئ. ستاسو راتلونکي مېلمه، یعنی هغه مېرمنه، تاسو چې کله هغه جلۍ ټاکئ، څرنګه خصوصیات به ولري، څه ځانګړتیاوې به ولري؟ جیقه دي، ټیټقه دي، دروغجنه یي، بدرنګه یي، سپینه یي، توره یي، څرنګه یي؟ والله ډېر سخت سوال. تاسو باید یاست چې ستاسو کورنۍ باید هم پوه شي چې څه ځانګړتیا باید ولري. ټولو نه مهمه خبر چې دا هغه د یو انسان اخلاق وي. اخلاق خو مهمه ده، بالکل پرته له اخلاق باید څه ځانګړتیا ولري. او هغې نه بعد بیا باید لکه ښایسته مې، لکه قواره ولري، که کټ جیګ وي هم بده نه ده. که تا نه جیګه وي بیا هیڅ مشکل نشته، ویدی او ښه، یعنی قدیم جیک وي، ښکلی هم وي، که دروغجنه یې څنګه؟ نه نه، دروغو سره مې ډېر زیات نفرت دی، دروغو نه. داسې سنې پوخي یا پخې یا بس دې مام زولي مانه وړې خو پروا نه کوي چې پخه مې خو چوس ماته واده کوي که څنګه؟ باید ستاسو کورنۍ دا خپرونه وویني، باید پوه شي چې همداسې جلۍ پیدا کړي، او که چېرې ما پیدا کړه به یې منې؟ بس ولې نه، زمونږ کورنۍ به یې وګوري، ولې نه. زه خو ورته وایم چې پخه مې پروا نه کوي، خو اوس کوزده وکړه، موږ دا پنځه کاله کېږي زارۍ ورته دی. دویمه کوي، یو ککړې دویمه پسې ګرځي، دویمه پسې ګرځي. ما شکر د واده کړی ده، درې بچیان لرم، دوه مې زامن دي، یوه مې لور ده. خپل ژوند کې الحمدلله خوشحاله یم. یعنی راتلونکو کې د تصمیم هم لري چې دویم واده وکړي؟ نه اوسه پورې دروغ بنه وایي، دروغ بنه وایي، که چېرې د بیا تصمیم وینې وایي دروغجن کېږي. نه نه نه، اوسه پورې تصمیم نشته. همدا اوس چې موږ موټر کې راتلو، همدې خبرې باندې هم بحث وایي چې اجازه راکړي کور کې، دفتر کې یو کار ده، دروغ لږ ډېر وایي. ښه، برقونه خو پرچه دي، برقونه نشته، حقیقت وایي هیڅوک نه وینو. نه، ما مخکې چې یادونه وکړله چې زه الحمدلله راضي یم، خوشحاله یم خپل ژوند کې، د دغه معنا شوله چې دومې تمانیت نشته. ډېر ښه، ستاسو دواړه کې یعنی تنبل څوک دی؟
خوب نه چې پاتېږي هغه څوک دی ما و افسر کې ډېر نن په تمه ومه که د په خپرونې کې چې اوس به راځئ اوس به راځئ اوس به راځئ توره شپه شوه چې راغلی که حقیقت ووایم تنبل خو موږ ټول یو ورزشکاران خو باید زه تنبل یم کرکټ لوبغاړی باید داسې یعنی خوب موږ ستړي کېږو ډېر تمریناتو نه بعد بیا خصوصا افغانستان کې چې یو ډیر مصروف یو ذهن نم ځکه دوستان فامیل نور اقارب دغه ډیر زیات یغو سره ناسته یغو ته ځان رسول که ځانو نه رسی بیا ګیله هم کوي دلته افغانستان کې دا غسته ده او نور خپل ژوند مخته وړل لوبې کول نو دا ذهن نم موږ ستړي کوي او فزیکي هم موږ ستړي کېږو دې سره نو بیا د خوب شوقیان هم یو چې باید لږ خوب ډېر د خوب شوقیان ډېر دی دا خوب په هر چا باندې ګران دی او ځینې ځینې کسان دي چې همسې شپه ورځ پرتې لس بجې خوب نه پاڅېږي د سهار تاسو خوبه نه یاست موږ چې کله رسمي سفر باندې یو یا د کرکټ بورډ کوم رسمي کیمپ وي بیا هغه موږ ته وخت ټاکي د هغه وخت نه موږ یو ثانیه هم وروسته کېدلی نه شو که هغه هر څوک وي نو دغه وخت باندې باید موږ حاضری ورکو که یو ثانیه هم لری شو امیچ هم رانه کیږي په سفر کې بس هم رانه روانیږي که دلته کابل کې هم یو تمرینات شروع کیږي چاته موږ ودرېږو نو دغه اصول دی ټول د موږ د ټیم هم دی د نورې دنیا ټیمونو هم دا اصول دی نو هغه وخت کې بیا هغه وخت کې چې موږ ته ووایي که پنځه بجې که څلور بجې موږ له خوبه ورته وختي ځان آماده کوو او هغه ته ځان رسوو او نور چې کله بیا لوبې نه یا مصروفه نه یو بیا خوب ډیر کوو هغه د مانځه وخت مونځ ته وخت ورکوو دغه نه بعد بس بیا ډیر ښه ښه اشمهجان ته به ورشم اشمهجان ته پوښتنه کوم چې دا خواړه چیرې ورسوو موږ خوږې یستو سوخته بوی هم راځي لکه چې ټول یې وسوځو نه دا بصر کې خو ورته ولاړه نه ده بصر کې خو قد نه رسېږي دا بصر کې به ورانه یو کې ګاز به جي کې حرارت به د ګاز جي کې هغه سوخته بوی راغله لکه چې ټول وسوځېده زه د ایوران کاری والا زنه یم چې شای خراب کوم انسان جوړول والا اتل یم په هر لو هر چوکاټ کې سره ځم که دیگ وکای دیگ سی جوړوای شم کمل مارا غوړی ز سی را وکتای شم او که کرکټ بورډ ته کې رئیس ولار ده بل خبرونه کې بتا باندې پخله او کرم څنګه بل خبرونه ته ما چې برا والا چې ته چمتو کما شمات ما شمات دې چې نه ده بل خبرونه کې شاګرد می ده شمات دې سره کوم نور شاګردارم کتلې نه ګور دلته دوا شمات نه استي گزاره کا شمات ته خو موږ من ما ته نه وایم دا غشپاس کایم شمات اشپاس قدرمن لیدونکو او قدرمن دوستان د خبرونو په دې شیبو کې بیا هم لنډه شانت د مل روس پوګمی خبرونه دوام لري جالب پوښتنه لا پاتې دي مون سره اوسئ بیا خلک خلاص پګمې خبرونه دوام ته قدرمن دوستان او قدرمن لیدونکو پګمې خبرونه لا دوام لري او اشمهجان هم شته زازای صاحب هم شته او زه به اشمهجان د پښتنو کوم چې خواړه څنګه شو لکه چې تاسو به هم وګی یاستنو مونږ په تمه یو څنګه چې د خبرونو فایل کې زازای صاحب چې ما نشته هم نه کړی هغه به ډیر وګی ان شاء الله چم تو دا خلادیو کی سو زولم نی نه نه سو زولم په سر کې که سو زول دي د کړای کې بندوم ها بس صحیح ده او که جوړو بیا څنګه چی جوړو بس بیا انعام درکو که خواندور خوش مجان چم تو کړی دي انعام به دا نه انعام بي که د سو زول بیا زده سره کار صحیح ده بس جزا ما ته که جوړو بیا ما ته جزا نه راکې چې جوړو نو خو ما ته به جایزه راکې وی چې خارج کی وی افغانستان کی وی د خوځي ورځي او موږ هېری سو زول نو د افسر له خوانه یو آیفون موبایل ته توفه نو که سودی دلیم خیر ده با که موبایل دیده که هم خانوز که ده هم خانوز ده هم صحاب هم خورمه موبایل چیزه ده تاور که موبایل بده نغرطی آیفون ما تا هر شای چی افسر زده ایرا که ما تا منظوره ده خواه من دی خیر نشته بسر که چیزه باز ده خواره دروده ما انشالله و رحمان بسر که سر اروز تا میچ که وزه اتا خواه تا میچ وگه تلو بیا جایزه لری خزازه صاحب په ژوند کې او په خصوص په کرکټ کې خواږه خاطرې ترخی خاطرې خو لا ډېر لري تاسو دواړه به ما ته یو جالبه خاطره یو خواږه خاطره وایست لومړی به زازه صاحب یو خواږه خاطره موږ سره شریک کړي بیا به شاهدي صاحب څنګه
د مونږه خوږه خاطره خو یو 2013 کال کې د مونږ کینیا سره میچونو دوه میچ او د مونږ پاتیو دواړه مونږ ته ګټلو او مونږ جام جهانی ته په لومړی ځل باندې لار پیدا کړل. البته د 500 ورځې نړیوال جام ته حشمت هم لکه چې هغې لوبه کې وو کینیا سره چې لوبې نو هغه میچونه چې کله مونږ وګټل او ورلډ کپ ته هم کوالیفای وکړه ورلډ کپ ته هم لاره پیدا کړه نو واقعا چې ټول لوبغاړي ډېر زیات خوشحاله وو ځکه چې هغه زمونږ لومړی ځل وو چې 500 ورځې نړیوال جام ته هم لاره پیدا کړل نو واقعا ډېر زیات خوشحاله وو په هغې ورځ باندې. او تاسې د مونږ لپاره د هر لوبغاړي لپاره جالبې ورځې هم خپل کیریر کې او ترخی ورځې هم راځي نو جالبه خاطره وای لکه خوشحالی دا ورځ خیر دسې تاسو سوال باندې زه پوه نه شوم یوه جالبه خاطره موږ سره شریک کړه د ژوند دی که د کرکټ یوه جالبه خاطره ای خوږه خاطره ای چې خبرونه تفریحي ده جالبه خو جالبه خاطره ډیره شوې دي اوس د زیمبابوې سره موږ لوبه وه او د زیمبابوې یو بیټسمین شاټ ووهه نو د بال جګ شو هغه ما دلته کېچ کاو لشان عثمان را پسې وي دواړو بال باندې جنگ خو هغه راغی هغه ما نقد کې لږ جګ د ما د سر نه د بال واخیستو کېچ دا ډیر جالبه وه او سره زور ته غوسم شوم چې واوره کېچ خو د ما وو چغې زه درته وهم د کې یو کار د عثمان کې هغه ته سي بال جګ سي بیا بل چاته نه پرېږدي زه اوس راغلی یم پرشته جانې ستاسو ته په احترامانه اوس غوړم راوړل دې دې مازه وګوري چې زه نمره لرم که نه لرم چې داسې نه وي چې ته نمره ولرې اخو اشمد جان چمتو کړي که نه راوړي څوک چمتو کوي څوک اشمد خو چټي لاپې ولي زر زر دغه چیک کوي چې زه نمره لرم که صفر یم دې نه معلومیږي چې دومره غټ دروغځن یې هلته کیمره کې ټولو خلکو ته ښکاري چې زه چا چمتو کړم نه کرکټ کې دې ما همداسې دروغ ویلې نه کرکټ رښتیا دی بیا چمن ته لاړې هلته پوښتنه وکړه خوان وګورئ چې څنګه چمتو کړي یا خوندور دي که نه سوځول خو نه دي نه نه انشاءالله چې ګوره دغه افسر زاده چې ده لږ د ما نه لږ هغه کوي خو دا اشمد شهیدي چې و لږ مخکې موږ ته راغلی وو دغه خپرونې ته صحیح دي انشاءالله اوس دغه بل ته راځو یا چا پخ کړي دغه این جانب بې بسر کې اشمد ته څه وویل خپل نوم نه کوي که نه لاف وایي خو لاف کې زه ورسره کار نه لرم وایم هر څومره چې لاف وایي بس ووایه نه اوس ده پخ کړي که تا اوس نه دا خو ما پخ کړی دی خو دا لاف یې دا وایي نه لاف یې نه کته صحیح پکې مونکې خو افسر ډېر مشهور ده ماشاءالله نه خدای لاف وکړي ته خو دې دغه نه هم بتر یې نه خو ما افسر زده مې چې ولیدو ما یې زه هم لاپې شروع کړم دا یې هم لاپې شروع کړي چې څوک نوم راوړي تا خو ټول پېژنې چې هر څه کې لاف وایي د خبرونو پیل کې په کرکټ باندې لاف شروع کړي وو چې زه داسې یم زه مشهور یم زه هغسې یم اوس یې په خوړو کې د تاسو خوړو ته لسونه لس نمرې دا یو او دا صفر ګوره دواړه ولاړې یو صفر لس ګوره د لس نمرې هم درکړې صحیح شو صحیح شو بیا صحیح شو که نه اوس مې خبره کوله ما یې کوه بس صحیح ده صحیح وخوړه بېخي زبردست دا وروسته به یې وخورو برنامه وروسته تاسو نه هم مننه ډیره مننه چې خبرونه ته راغله خبرونه هم ډیره رنگینه کړه واقعا ډیره خپل خبرونه تاسو سره دروده ستاسو د بریا تو په هیله یم تل موفقه او سي خوشاله او سي واقعا تاسو زموږ د هیواد ویاړ اس موږ تاسو په وجود ویاړو قدرمن دوستانو قدرمن لیدونکو دا د سپوږمۍ خبرونه تاسو وړاندې کړه هیله ده چې تاسو د پام وړ ګرځي د لوی تر بل خبرونه چې بیا هم ز فرشته زمي یو بل نوې ملما سره تاسو په درنه شوپړ کې حاضر کیږم تاسو پروي بخون کې خدای سپارم پاتشې به مونږ مرغه پاتش پم خوشاله لامه ملش لا لدلمو مننا